داسې مزیدار او پرفیکټ ریسیپي در کوم د پیکوړو کنه، هغه هم د بینګن پیکوړو، د پیازو پیکوړم، د الو پیکوړه او د شنو مرچکو پیکوړه. د شنو مرچکو پیکوړه زنه خل جوړه کی کنه او دا وی دنه بیخي ترسکونه نی اولی نی ام د تخیمه درې څلور قسمه پیکوړو ریسیپي د تخیمه او ټولو کې مزیدار چې کومه لګي ګوره ا د بینګن پیکوړي دي. تاسو به ټرای کړی نه ځکه تاسو ته پته نه. نو دلته یو غټ الو ما نری نری کټ کو او وسره مې یو غټ پیاز او شنه مرچکی شنه دړیام پکې چولې شي، شین پالک هم پکې چولې شي. او مصالو کې چې دا نیمه چمچ زیره ده ثابته او نیمه چمچ سپیرکې دي دغه او یو چمچ ټکېدلې دنیا ده او نیمه چمچ سور مرچکې ټکېدلې او دارچینه اناردانه شو سوري. او دې کې ما د سالن مساله صرف رنگ د پاره واچول. دې کې ټولې مسالې مو ټکېدلې اچو پودر شوی نه. او دې کې لږه شانتي مالګه واچوي چې سونه تاسو استعمالوي. بیسن به پکې واچو. بیسن چې دی کنه هغه باندې به خبره د سره کوم زنه خل ډیر زیات بیسن استعمالي. خدا زیات بیسن خوند نه کوي، نارمل بیسن خوند کوي چې بس نه ډیر کمی او نه ډیر دغي. زنه خلک دومره لګه چی کنه چې لکه دا وسنګ ښکاری کنه دې کې لګ شانتي وبچ واچو بس دا دغه شانتي خالی چې آرایوزي کی په هغه ډیر کریسپی لګي لکه کرنچ کوي. کرنچ باندې خو پويږي کنه وی ولې نه پويګو. نو دغه شانتي وګوري دا دې ماته لک شانتي بیسن کم ښکار دو مونږه نارمل بیسن چو کنه داسې پوره ډیرم نه چو چې پکې هر څه برک شي او پټ شي. بس نارمل بیسن پکې اچوما او دا چې دې کې به او بل لګي لګي ځکه زه اچوما چې رانه زیات نه شي. ډیر به نرموي هم نه خو ډیر کلک به هم نه پرې دي چې ډیر کلک پرې دي د دې پکوړې بیا کلک راځي ګوره. او چې ډیر نرم شي نو هغه بیا غوړي ډیر جذب کوي بیا او به شي کنه. نو بس ان دا ما داسې واغلو دا بس سیټ کې کیدم دا به هغه پورې نورم نرم شي. اور اوس به جوړ کو بیا مونږه بل بیسن چې جوړو هغه نه هغه کې کومه مساله چې غزو تاسو ته خیمه دا به مونږه پیکوړو د پاره الو د پارم استعمالو او د مرچکو د پارم او بینګن د پارم. نو دې کې به مونږ واچو مالګه او سور پودر شوی مرچکې خپل حساب سره واچوي اور پکې ما واچولو دغه زیره نیمه چمچ او یو چټکی نه زیاته پکې سوډا واچول. د اوړو سوډا ني هغه سره دا لګي رو پړسیږي کنه خوري خولي پکوړي جوړيږي. او بو پکې لګي لګي اچوي او چمچ پکې وي یو ځای باندې ورچې دي کې بیا روړي جوړيږي بیسن کې چې لګي لګي وبا اچوي ورې دلته ماوس دا ټینګ شانتي دغه جوړ کو پیسټ اوس بده کې زه او به خمقدار سره واچوم. بیسن به پورا نرم هم نه ساتي نه کلک بساتي دا اوس لا کلک دی دې ته ټینګ بیسن مې د ټینګ بیسن پکوړي چې اخوان نه کې الو چې پکې غیب وي او چې دا ډیر او به پکوړي وي او به بیسن وي هغه کې به پکوړه چې دا الو پکې صفاح کاری چې دا سي ان تاسو ته وګورئ چې دا سي چتوي او یو لکیره باندې دا سي لاندې پوری زین دا صحیح دی. غوړي به سخت ګرم کوي پیلا چک به کوي او د نون سټیک پکوړې ما په خوي نون سټیک لوخه چې کم دي هغه پکوړې دا مرکله کیږي کنه چې هغه ډو مزه نه زما دا تجربه پاتې شو. دې د پاره به تاسو داسې د سیلورو کړی چی وي د اوسپنې کړی چی وي مخکې خلکو به اوسپنې کړی شانو کې دا شي نه ډیر پخول او بس ان دا وګوري 3 منټه په یو طرف 3 منټه په بل طرف باندې چې پخې شي پکوړې ایلس زبردست جوړی شي. او ګیس چې دې ډیر تیز هم نه خو پرو ګیس به نه پخوي بل چې د دې لاندې پورا ګیس لګیدلی نو دا ډیر خولي پخېږي چې ډیر سلو ګیس وي بیا هم دا ډیر مزدار نه راځي کلک شي. او چې کله تاسو پکې دا بیسن والا مساله چوي کنه دا د سلاس باندې لګ لګ نری کوي چې نری نری پکوړې پکې راشي نو اډیر خوند کوي وړي وړي پکې راشي کنه نو دا یو طریقه شو. دغه شانتي بیا دغه بیسن پکوړې به اوس جوړ کو نه دا سوري د بینګنو پکوړه چې دین تاسو وکړو دا بیسن په دې طریقه باندې چې وی نارمل انداز کې بس دغه پکې ډوبوي او ډوبکی پکې ورکوي او ری غوړو کې اچوي. غوړو ګرم څونه ګرم دي داغه اندازه تاسو کولې شي چې غوړي سامره اندازه کې ګرم دي تاسو تخکاری کچره وړي یخي نو پکوړې بیا هم خولې نه پخېږي. خدای بینګنو پکوړې تیار شي اوس به د الو جوړی کو دا الو پکوړې نه دا زما داسې وګدي غټ غټ الوال پکوړې خوخي اوړي وړي ګول ګول پکوړې مینه خوخي دې د پاره چې د الو چې د په هغه سر نه مکټ کوي مز نه داسې په سایډ کټ کوي. خدای تاسو کو ته دا مرچکی کی ما د چاټ مساله واچولا هغه مې پکې ډکا کا داسې پوره ډیرم نه چې دا سوای چې راځه ټول چاټ ډبې په د مصالې والا ټول ډبې پکې واچو نه داسې 2 چونډې قدرې هر مرچکی کې واچوي او بیا بیسن کې ولړی او بیا پوخ کړئ. تاسو به د مرچکو په خوند پوښي تاسو به وایي چې موږ جوړو نو د دې شنو مرچکو پکوړې جوړو او دا چې خالی مو بیسن کې وو هو سری کو بیا هغه شانتي مزه نه کوي د مرچکو پکوړې. نو واخلې داسې ډېرې پکوړې مې کړې تیار دونه ډېرې خو هم نه وي د پاسه پې چاټ مساله خامخا واچوئ په خوند به یې پوه شي چې زه کله د بینګنو پکوړې سرې کوم که نه دې نه مخکې م زه پې دا د چاټ مساله چې د په بینګنو واچوم دې سره هم دا د بینګنو پکوړې ډېرې مزېدارې راځي. خو اوس ما نه په دې دغه ویډیو په ټایم کې ما نه هېرې شوې او ځنه ټایم کې خیر کار انسان نه میس هم شي نو ما پې د پاسه اوس واچوله او چې ورسره وي دا ښکلې د مستو د پودینې چټني
نو بس بیا دا نعمتونه دي کنه الله طرف نه کوم کې خپلم جوړو خو نعمتونه دي راکړي خو الله دې رزق کنه او یو د روزه کې دا ټیم دومره تیز تیریږي کنه همیشه کوشش کوي چې کټوي تاسو د ورځې ټیم کې پخه کوي 2-3 بجو کې پخه کوي او سیټ ته کې او سره چاټم جوړ کی ام سیټ ته کوي بیا دا نور فرای شي نه چې دا تاسو بانګ نه نیمه غنټه مخکې شروع کوي نو ای ون شي نه بتای